السلام علیکم سټوډنټس زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی هغه دی په ریفریکشن کې په نارمل انسیډنس باندې ځکه چې تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې کله زموږ سره لایټ د یو میډیم نه بل ته انټر کیږي نو دا به د خپلې لار نه څه کیږي بینډ کیږي به څه به کیږي بینډ کیږي او ما تاسو ته د دې ریزن وښو چې د دې ریزن ځکه دی چې زموږ سره کله د یو میډیم نه بل ته لایټ ری لاړ شي نو دا به څه کیږي د دې به سپیډ چینج کیږي چې سپیډ چینج شو نو دا به د خپلې لارې نه بینډ کیږي خو ګوره یو خبره به یاد ساتئ بینډ کیدل ضروري نه دي بینډ کیدل ضروري ولې نه دي مطلب داسې سچویشن شته چې د یو میډیم نه به بل ته لایټ لاړ شي سپیډ به خامخا کمیږي سپیډ اف لایټ به خامخا کمیږي خو زموږ سره به دا لایټ ری د خپل پات نه بینډ نشي مطلب خپل لایټ چې کوم ری دا کومه چې د دې ډایرکشن دی هغه ډایرکشن به دا چینج نه کي او هغې کې موږ یو سچویشن وایو یو کنډیشن وایو هغې کنډیشن ته وایي نارمل انسیډنس څه ورته وایي نارمل انسیډنس نو زه اول په دې فګر باندې وکوما بیا به ډیفینیشن لیکو ښه ډیفینیشن نه مطلب داسې به ولیکو چې کله به زم سره نه کېږي دا زم سره څه شی دی یو ریفریکټینګ سرفیس دی کم سرفیس دی ریفریکټینګ سرفیس مطلب زم سره به لایټ پاس کېږي او لایټ چې ریفلیکټینګ دی لایټ بیرته تمبی نه اوس په دې سچویشن کې تاسو وګورئ په تیر لیکچر کې مونږ ویلي ښه چې لا انسیډنټ ری څه ته وایي ریفریکټډ ری څه ته وایي او پوینټ آف انسیډنس څه ته وایي دا ټولې خبرې مونږ کړلي دا زم سره انسیډنټ ری ده انسیډنټ ری دا انسیډنټ ری داسې را روانه ده په کم پوینټ باندې چې دا د دې سرفیس سره ټکراو شوه سټرایک شوه دغه پوینټ ته مونږ وایو پوینټ آف انسیډنس څه ورته وایو پوینټ آف انسیډنس او موږ داسې ویلو دا ټول څیزونه ما ډیفاین کړل دي ښه انسیډنټ ری پوینټ آف انسیډنس موږ ویلو چې په دې پوینټ آف انسیډنس باندې به موږ د سرفیس څه جوړو پرپینډیکولر په بل ځای نه په پوینټ آف انسیډنس باندې نو زه دلته دې خوا ځکه جوړوم که نه چې تاسو ته ښکاري ښه بیخي د دې څه ایډجسن جوړوم ما یو پرپینډیکولر جوړ کړو داسې لرې به یې نه جوړو ښه بیخي به په دې دا ریډ ایرو نه په دې به د پاسه جوړو خو زه لږ جدا ځکه جوړوم چې زه تاسو له کنسپټ درکول غواړم دا ما څه چل وکړو ما په دې باندې نارمل جوړ کړو سمې جوړ کړو نارمل اوس تاسو وګورئ چې انګل اف انسیډنس څومره دی زیرو دی انګل اف انسیډنس موږ څه ته وایو د نارمل او د انسیډنټ ری په منځ کې چې کومه زاویه ده نو تاسو وګورئ دا زم سره انسیډنټ ری ده او دا زم سره نارمل د انسیډنټ ری ده دا ریډ چې مې جوړه کړل دا انسیډنټ ری ده او دا اوس نارمل دی وګورئ دواړه بیخي ایګزیکټلی یو بل د پاسه داسې پراته دي ما داسې جوړ کړل دي صرف تاسو د پوهېدو دپاره خو داسې دي چې یو بل د پاسه دي نو انګل اف انسیډنس زم سره څه شو زیرو شو theta I is equal to 0 ٹھیک شو دا نارمل چې کوم دی نارمل به زه لاندې م راوباسم ښه دی خو وګورئ دا زم سره نارمل دی ټیک شو ښه اوس د انسیډنټ ری او د نارمل په منځ کې انګل زم سره زیرو دی اوس په دې کنډیشن کې چې دا کوم لایټ ری راځي که نه د دویم میډیم ته چې دا راننوځي نو دا به دقه شان سیده ځي ښه دا ریفریکټډ ری نه شو موږ ریفریکشن وایو ریفریکشن ونه شو ښه دلته به موږ ریفریکټډ ری نه وایو دې ته به موږ ریفریکټډ ری نه وایو اوس ځکه چې زم سره خو ریفریکشن ونه شو بینډینګ خو ونه شو لایټ ری خو د خپل ډایرکشن نه بینډ نه شوه د یو میډیم نه خو بل ته لاړه زه وایم چې فار ایگزامپل دا زم سره دی ریرر میډیم او دا زم سره دی ډینسر میډیم په دې کې سپیډ اف لایټ جدا دی په دې کې سپیډ اف لایټ جدا دی خو ګورئ زموږ سره بینډینګ ونه شو د ریفریکشن فینامینا ونه شوه نو زه خو اول دا خبره لیکم ښه چې in case of normal incidence no refraction occurs د نارمل انسیډنس په کیس کې به ریفریکشن فینامینا نه کیږي د نارمل انسیډنس په کیس کې به ریفریکشن فینامینا نه کیږي نو دا لایټ ری چې د دې میډیم نه دې ته راغی آیا د دې سپیډ به چینج شوی سپیډ بالکل به چینج کیږي ډیفرنٹ میډیم دی یو ډینسر دی او یو ریرر میډیم دی د دې ډایرکشن چینج شو نه ډایرکشن چینج شو نه دی چینج شوی نو دې ته موږ ریفریکشن وایو نه وایو ته دې ته موږ څه وایو سیمپل ټرانسمیشن وشو لایټ د یو میډیم نه بل ته لاړ سیمپل څه شی وشو ټرانسمیشن کوم یو عمل وشو ټرانسمیشن اف لایټ وشو ټرانسمیشن اف لایټ لکه ته په یو اورډینري ګلاس کې ګوري په یو عامه شیشه کې بار ته ګوري
نو سبا کېږي ستا لایټ د هغې نه پاس کېږي خو ریفریکشن فینامینا نه کېږي ځکه دا کیس مې وغه ډیفرنٹ چې کوم دي میډیم دي په یو کې سپیډ سیوا دی په یو کې کم دی مختلف دي خو ریفریکشن فینامینا ونه شوه کومه فینامینا وشوه ساده هم سره وشو ټرانسمیشن وشو نو د نارمل انسیډنس په کیس کې به ریفریکشن نه کېږي او انګل اف انسیډنس 0 شو اوس دا کومه ری چې پاس شوه که فار ایگزامپل دې ته زه ریفریکټډ ری ووایم ریفریکټډ ری به هم صحیح هم سره 0 نو که تاسو نه څوک تپوس وکړي چې په ریفلیکشن کې خو موږ لا ویلې وو که نه چې انګل اف انسیډنس او انګل اف ریفلیکشن به برابر وي خو په ریفریکشن کې دا خبره نشته چې انګل اف انسیډنس او انګل اف ریفریکشن به برابر وي انګل اف انسیډنس د انګل اف ریفریکشن نه غټ هم کېدی شي کم هم کېدی شي او په دې یو کنډیشن کې انګل اف انسیډنس او انګل اف ریفریکشن سیم هم کېدی شي خو د فینامینا ته ګورئ موږ ریفریکشن نه وایو هسې میتھمیټیکلی موږ وایو کومه رایه چې د میډیم ته بل ته لاړه هغې به هم د نارمل سره 0 زاویه وي د انسیډنس هم 0 ده نو انګل اف انسیډنس او انګل اف ریفریکشن زه ویلی شم چې دواړه ایکول دي خو دا فینامینا ریفریکشن نه ده ریفریکشن به د سره کېږي نه په نارمل انسیډنس کې به ریفریکشن فینامینا نه کېږي دې ته به څه وایو دې عمل ته ټرانسمیشن به ورته وایو څه به ورته وایو ټرانسمیشن تاسو زه دې اګزامپل در کوم تاسو به داسې کار وکئ که نه چې تاسو به واخلئ د یو شیشې یو ګیلاس د ګلاس یو ګلاس به واخلئ ښه د شیشې به څه واخلئ ګیلاس پښتو کې موږ وایو دا شیشه ده ګلاس دی مونږ ګیلاس ته دغه وایو ښه ګلاس ورته وایو ګلاس شیشې ته وایي ټیک شو دا د شیشې یو ګیلاس مونږ واغستو او په دې کې ما کېښودلې واچلې په دې کې ما اوبه مې پکې واچلې ښه دې خو وګورئ واټر او بهر زم سره څه شی دی ایر دی څه شیز دی ایر او دننه څه شی دی دننه اوبه دي که به تاسو په دې کې کېږدئ یو پنسل دې پنسل ته تاسو وګورئ ښه زه په دې کې ږدم یو پنسل دا پنسل پکې مونږ ایښلی دی داسې دی یخ نه داسې که تاسو دې ته ګوره دا ګلاس نه چې کله بار ته راوځي که نه دا پنسل به مونږ ته داسې ښکاري تاسو ګورئ د دې خپل زیږې دا ښکاري که نه دی خو وګورئ دا پنسل به موږ ته مات ښکاري دا پنسل به څه شوی داسې کوږ شوی وي ولې دا کېږي دا زم سره کوم فینامینا کېږي ریفریکشن فینامینا کېږي کوم فینامینا کېږي ریفریکشن ځکه چې دوه ډفرنټ دغه دي او موږ ورته بهر نه ګورو دې سایډ نه ورته ته ګورې ته ورته د دې ځي نه ګورې دې خوا وګوره د دې ځي نه ورته ته ګله ګورې نو دې خوا وګورئ زم سره دا لایټ ری داسې لاړ نو ګوره دې ځي باندې زم سره نارمل دا دی نو دا انګل اف انسیډنس او انګل اف ریفریکشن به جدای د دې میډیم نه به زم سره پرې د دې دغه نه چې کله لایټ راځي د اوبو نه د هغې سپیډ به کم وي د دې بار هوا نه چې راځي هغه به سیوایي نو تا ته به دا دغه ښکاري پنسل مات به ته ښکاري د ریفریکشن دا فینامینا به کېږي خو که ته د دې په ځای داسې کار وکړې دقه ګلاس دی واغستو دقه ګلاس دی دقه پکې اوبه دي او دقه پکې پنسل ولاړ دی ټیک شو داسې دی پکې سیده دا ځل ودراو ځان پوهېږئ په خبره او دې پنسل ته اوس د دې ځي نه ګوري د پاسه نه ورته ګوري د پاسه نه چې دې خو ګوري د پاسه نه ته ګوري دې ته اوس موږ نارمل انسیډنس وایو نو تا ته به دا پنسل بیا مات نه ښکاري تا ته به کوږ نه ښکاري دا ایکسپریمنټ وکړئ یو ځل ګلاس کې اوبه واچوئ پنسل پکې داسې کېږدئ نو دا پنسل به تا ته مات ښکاري دا پنسل به تا ته داسې مات ښکاري ټیک شو که نه ځکه چې د یو نه سپیډ جدا راځي د بل نه جدا راځي ریفریکشن فینامینا کېږي خو که ته ورته داسې د پاسه نه وګورې نو بیا به تا ته پنسل سیده ښکاري ټیک شو نو دا زم سره نارمل انسیډنس دی یو بل کنډیشن کې هم کېدی شي چې ریفریکشن به نه کېږي حالا چې کله زم سره دا دواړه میډیم صحیح سیم وي سیم اپټیکل ډینسټي یو کنډیشن دا رہے یو کنډیشن خو موږ څه ووایو نارمل انسیډنس په نارمل انسیډنس کې ډفرنټ میډیم وي ریفریکشن به نه کېږي اوس اپټیکل ډینسټي څه مطلب دی داسې دوه میډیم تا واغستو جدا جدا دي میډیم دی جدا جدای خو چې په دوانو کې سپیډ اپلایډ صحیح سیم وي په یو میډیم کې او په بل کې سپیډ اپلایډ صحیح سیم وي او په هغې کې ته لایټ راپرېږدي د یو میډیم نه بل ته لاړ شي دې خو وګورئ دا یو میډیم دی دا ریفریکټینګ سرفیس دی ټیک شو که نه ریفریکټینګ سرفیس
خو ګوره په دې کې چې کوم سپیډ اپلایډ دی او په دې کې چې کوم سپیډ اپلایډ دی زه به صرف ولیکم اوس تاسو داسې اگزامپل مې درکو تاسو هر داسې دوه میډیم چې تاسو سرچ کوئ ځان له په نیټ باندې داسې دوه میډیم چې په هغه کې سپیډ اپلایډ صحیح سیم وي او په هغې کې ته دا لایټ ری داسې راپرېږدي او ته چې دا پوینټ آف انسیډنس دی او دا نارمل دی او دا لایټ ګوره دا نارمل دی دا لایټ ری لاړ داسې به بینډ کېږي که نه دا به سیده ځي ښه ولې ریفریکشن فینامنا به اوس نه کېږي د نارمل انسیډنس دا نه دی ګورې نارمل انسیډنس کو خو ریفریکشن نه کېږي ټیک ده دا نارمل انسیډنس نه دی اوس به ریفریکشن فینامنا نه کېږي ځکه چې د دې دواړو میډیم دې ته زه وایم میډیم 1 او دې ته زه وایم میډیم 2 د دواړو میډیم کې سپیډ اپلایډ سیم دی نو چې سپیډ نه چینج کېږي نو لایټ به خپلې لارې نه بینډ کېږي هم نه ټیک شو آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که بیا هم صحیح تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ